صحیح حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی من کان آخر کلامه من الدنیا لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. وی دا یو انسان کد مرگ سمخ کی آخری الفاظ اگر دی دا توحید ادا کی لا الہ الا اللہ دا الفاظ ادا کی او دا اگر بعد دی وفات سی نو پدی باندی بدی جنت تا اللہ رب العالمین داخل کی. او توحید دا یو دومره عظیمه مسله ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو تربیت په دې باندې کړی و. د ټولو سمخ کې د دې و زړونو ته د دې و مخ ته د توحید مسائل بیان کړي دي، بلکې ماشومانو ته به هم رسول الله صلی الله علیه وسلم د توحید مسائل هغه به بیانولې. مشهور حدیث دی د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه چې نبی علیہ السلام دته وفرمایل چې یا غلام انی اعلمک کلمات، اے ماشومه زه تا ته یو څو مهمې خبرې تا ته درشایم. په دې وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی مخاطب کوي، په دې وخت کې دی ته بیخي کم عمر دی، د دې باوجود دا کمې خبرې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دته بیان کړې دي ته ډېرې عظیمې خبرې دي. څه دي؟ احفظ الله یحفظک، اے ماشومه ته د الله حفاظت وکړه، الله رب العالمین به ستا حفاظت وکړي. انسان د الله حفاظت څنګه کولای سي؟ د الله چې په کوم څه باندې امر کړی دی هغه وکړي، په دې کې د الله حفاظت راځي. الله رب العالمین چې انسان د څه څه منع کړی دی د هغه څه منع سي، په دې کې د الله د امر حفاظت راځي، د الله د نهي حفاظت راځي. نو په دې په بدله کې به الله رب العالمین انسان وساتي د دنیا او د آخرت د مصیبتو څخه به دی وساتي. دغه سې ورته فرمای چې وعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك. په دې خبره پوسه چې دا ټوله امت کرا جمع سي او بیا دا وغواړي چې تا ته داسې یو خیر ورسي چې الله رب العالمین تا ته نه دی لیکلی، و دا خیر تا ته نه سي رسولی. او که چیرې دا ټوله امت را جمع سي او دا وغواړي چې تا ته داسې یو شر یو نقصان ورسي چې الله رب العالمین تا ته نه یې لیکلی، نو دا تا ته نسي رسدي، دا شر او دا نقصان تا ته نسي رسولی. داسې عظیمې خبرې د توحید مسائل، دا ډېرې مهمې مسائل دي.